دیبو یا اللہ بابا بارانون سوک ورئیو دیبو یا اللہ فانبتنا بی حدائق ذات بہجان زرغنو منگا بدیوان دی باغچی تر تازا بابا دا باغونا چا پیدا کری دی دیبو یا اللہ نوردوائی بابا چه دار سے پیدا کری دی اللہ ما کان لگمان دن بیتو شجرها نیشتے تاسولا اختیار چه زرغونا گئی دی اونا ایلام ما اللہ نواشتے بل الہ سرد اللہ نا بل الہ شتے ایلام ما اللہ آشتے بل الہ سرد اللہ نا شتے بل الہ چاگل اللہ دار سوکی ہر سا اللہ پیدا کری نشتے بل الہ ایلام ما اللہ آشتے بل الہ سرد اللہ نا دے بوئی بچیا سخبر ما خدا خلق ہوئی چھ دا طبی ذمہ دار دے دا سرخو کی ذمہ دار دے نتبو آئے بالوم قوم یادلون بلکہ دایا قوم دے دا اللہ سر نور برابر ایو بابا دا دے خلق واسے اللہ سر برابر کری دی چوئی دا طبی ذمہ دار دے او دا سرخو کی او دا زیڑی دا ذمہ دار دے نانا دا دے یسے اللہ سر برابر کری دی بے مرض باندے و بیا بابا توارا دا بابا کانا چلک سبق ہوایو بابا وکین انتبو آئے امن جال الارض قرارا وجعل خلالها نهارا وجعل لها رواسیا وجعل بین البحرین عاجزا لن سبق بورتوائی تنگی بینا نتبورتوائی امن جال الارض قرارا سوگے چاگا گرزوری از مکہ برقرارا وجعل خلالها نهارا گرزوری پمیاندو دی کیوالی وجعل لها رواسیا گرزوری دی لرغرونا وجعل بین البحرین عاجزا گرزولے پمیاندو دریافنو کی پردا سوک بابا چزمگے برقرارا گرزولے دا اندوانو کتاب کے وید کی لکلی پینزم صفحہ کے چدا ازمکا پا غویو لارا دا نچه غوی استرشی دیوخ کرنے بلتا کئی نزلزل راشی کافر غوی خودے واقب والا دیوڑی نو غوی میں ندیو آیا امن جال الارض قرارا سوگے چکردولی از مکبر قرارا وجعل خلالا انہارا گردولی پمیاندی کیوالی وجعل لها رواسیا نتبو اوکا بابا داسمکا چا غرول دا بابا دا خورونا نیرونا چا روان کری دی و بابا مخامخو گورا دا غرونا چا ادرولی دی و بابا دا دریابنو میانس کے دا پردی چا راوستی دی دے بوئی بچیا اللہ کری دی نو تورتوا ایلام ما اللہ آشتے بل اعلان سردا اللہ نا اشتے بل حاجت سر گولو والا حاجت پورا گولو والا سردا اللہ نا دے وہی بچیا سخبر ما خدا مولیان وی خدا پیران وی چیرا دا فلانی ذمہ دار دے دلے اختیار ورکڑ دے فلانی اقلیم اختیار دلور کڑے ورطوایا بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نبوی پا قرآن بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نبوی پا قرآن بابا دا قرآن نا خبر ندی دا سا تقریر دے خبرو خبرو تب کی اجت نشتا پا دوی مرد دیواتا سبق ہوئی پا دوی مرد رازا بابا چنن بیالا بنده یو ٹکے سبق ہوئیو کانا ابو دادا بچیا نتبوائی اما یجیب المستر اذا دعاہو سوگ دے چاہ قبلوں کی دعا دا جس پریشان
کله چې رابلي هغه لره ویکشف السوء او لربکي تکلیف ویجعلکم خلفاء الارض او ګرځوي تاسو لا دیو بل نه وروسته پاتې کېدونکي په دنیا کې. بابا څوک دی چې هغه ته به سړی ژړا او فریاد وکړي هغه به تکلیفونه لرې کوي. څوک دی چې هغه به لرې کړي تکلیف. څوک دی چې هغه به تاسو په ځمکه کې دیو بل نه وروسته پاتې کوي. نو دی بوي الله دی نو ته وایه الہ مع اللہ اشتے بل اعلان سرد اللہ نا اشتے بل حاجت سرگل والا بغیر دا اللہ نا. دے بوئی بچیانو دا ټول خلق پا غلط روان دی. دا دور مولیان دا پیران دا دور خلق دا ټول پا غلط روان دی. یو تا پوی رالین تا بورتوائی قلیلا ما تذکرون و دیر لگ دی پلکو کے لگ دی پاندہ غستون کی. بابا اللہ قرآن کی ہوئی کنا قلیلا ما تذکرون دیر لگ دی پاندہ غستون کی. پسالور مرز تبوتا بیاوائی رضا بابا نن بیا سبک وائیو ماسوتان بیا بتا قرآن راوالی نتبورتوائی امن یادیکم فی ظلمات البر والبحر ومن یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتها. سوک دے چخی تاسو تا لار سمی تاسو تا پتیارو چیو دریاب کی. ومن یرسل الریاح او سوک دے چغر علی عبادنا بشرا بین یدی رحمته زیری مخید اقبل رحمتنا. تبوائی بابا دا دریابونو کے لاری سوک سامئیو چدا جہازون روان دی کشتای روان دی. بابا دا اوچا کے لاری سوک سامئیو چدا گاڑی او سیاری موٹری دی. سوک دے چابادون والی مخید باراننا تا خیستا خیستا واغانی دا باد نسیم سوک راولی. دے بوئی اللہ نو تورتوا الہ مع اللہ اشتے بل اعلان سرد اللہ نا اشتے بل حاجت سرکول والا بغیر دا اللہ نا الہ مع اللہ اشتے بل اعلان سرد اللہ نا. نو دے بوئی چھ بچی دا فلانے مولئی سے جوئی چلا فلانے ذمہ دار دے اور فلانی پیر سے ویلیو چه زمان قبر لرانه او مارو چی چنو خونی ده خپلی غاڑی ده نو تبو ارتوائی تعالی اللہ اما یشرکون اچھت دے اللہ دا غناج دهی صدار گئی دا اللہ سر بنسوگا. تعالی اللہ اما یشرکون اچھت دے اللہ دا غناج دهی صدار گئی دا اللہ سر بنسوگا.